السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې ټول براته رو کرو او جوړ سے زمي رشدین شینوار او زلبیا له میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل طرف تاسو په خدمت کې په نن ویډیو کې به ان شاء الله تاسو دغه طریقه درو خم چې څنګه موږ تاسو کولای شو چې د خپل فیسبوک پوسټ لپاره موږ تاسو په زرګونه لیکونه واخلو یعنی موږ تاسو کولای شو چې خپل فیسبوک پوسټ ته په زرګونه لیکونه موږ تاسو ورکړو نو په نن ویډیو کې ان شاء الله مکمل همدا طریقه درخم که چیرته تاسو زما په چینل کې نوې یاست او تاسو سره هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نوې سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل تر سره لازمی سبسکرایب کړئ او په خوښه کوم بیل نشان چیرې سپاغ باندې کلک کړئ په آل باندې کلک کړئ په دې سره به زما هرې یوه نوې ویډیو تاسو ته په وخت سره دررسیږي نو دوستانو را درومو چې څنګه کولای شو خپل فیسبوک پوسټ موږ تاسو وکړو او هغه ته چې دی په زرګونه لیکونه موږ تاسو ورکړو نو دوستان یو اپلیکیشن لینک په ماته سب ډسکرپشن کې پری خی کړی چې دا ډسکرپشن تاسو ته نه مرمې دا کوم ویډیو تاسو سم حال ګوره دی په دی لیکنه په ټایټل مې تاسو کلیک وکړئ لاندې کومه زیره خلاصې کې دی ته ویل چې ډسکرپشن ا دغه سم مالی کلی اپلیکیشن لینک دا تاسو برا شپ دیشن خط باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دیشن خط باندې کلیک وکړ په دې مې تاسو کله کلیک وکړ تاسو ته به یو ویب سټ را خلاصې چې کله هغه ویب سټ تاسو را خلاصو نو لاهې لارې به تاسو دغه اپلیکیشن بیا تاسو ډاونلوډ کړئ دغه اپلیکیشن چې دی په پلی سٹور کې نه پیدا کیږي تاسو کولای شئ چې دغه اپلیکیشن یوازې یوازې لدیز څخه ډاونلوډ کړئ نو دا دلته چې دا اپلیکیشن بلې اپلیکیشن دی دلته خو دلته به تاسو د ویب سایټ په دې بر ډاټ نشانو باندې به تاسو کلیک وکړئ ګوره چې تاسو دغه ویب سایټ ته راغلئ نو بره دغه ډاټ نشانې درج نشانې چې بده باندې کلیک وکړئ په هم باندې به تاسو کلیک وکړئ دلته به دا اعلانات تاسو کلوز کړئ کله دا کلوز کا نو هین رسله به تاسو لک صبر ورته وکړئ ترڅو د ویب سایټ په مکمل ډول سره تاسو ته راخلاص دلته به تاسو لاندې راشه چې کله لاندې راغلی نو دلته به دغه اپلیکیشن تاسو ته میلاو شي لایکر فیسبوک پوسټ دغه مینه دا به تاسو ته دلته میلاو شي په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو لک صبر ورته وکړئ تاسو به بیا لاندې راشه دلته بر څه شیان تاسو ته شو کېږي دې ته به تاسو لږ انتظار کوئ ترڅو تاسو ته دا شو شي نو بیا به هین رسله دلته به ډاونلوډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ او دغه اپلیکیشن به تاسو سره ډاونلوډ شي د اپلیکیشن ما سره تیار ډاونلوډ ته ځین انسټالوم نو دوستانو کلم چې تاسو د اپلیکیشن انسټال کوو د اپلیکیشن باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې اپلیکیشن باندې کلیک وکړئ د اپلیکیشن به تاسو ته دغه ډول راخلاشي دلته به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ او دا به تاسو د خپل فیسبوک سره وصل کړئ ترڅو تاسو فیسبوک سره وصل شي او لاهې نور تاسو خپل کوم پوسټ چې وي هغه ته تاسو په اسانۍ سره لایکونه ورکړئ دلته به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ ترڅو دا لوډینګ ختم شي دغه د دوستانو د اپلیکیشن موږ تاسو سره راخلاصو دلته به لوګ وید فیسبوک باندې تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړئ دلته به تاسو ښه تاسو ایمیل وغواړي او دلته به تاسو خپل پاسورډ او دغه ور واچوي دا به زه دلته ور واچوم تاسو لږ صبر راته وکړئ ګوره دوستانو د اپلیکیشن ته ځننه وتم په کنټینیو باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو دلته به تاسو لږ صبر ورته وکړئ کلم چې صبر ورته وکړو ګوره دوستانو موږ تاسو سره دا ویب سایټ را خلاص شو دلته موږ تاسو په کسٹم لینک آی ډی باندې کلیک وکړو دلته به تاسو د ماغه آی ډی کوم آی ډی لاره چې تاسو لوګین شوی یاست یا د بل پوسټ خو یو غوښتنه ده چې باید تاسو دلته د فیک آی ډی لاره یعنی تاسو باید د بل آی ډی لاره د تر دننه شي د خپل رسمي آی ډی لاره د تمدن نه کېږي د بل آی ډی لاره دننه شي کبه تاسو هر پوسټ لایک ورکوي نو ورکول شي عدالت به تاسو یو لینک راوخلې نمبر به تاسو دا ریبوت دا به آن کړئ آی ایم ناٹ ریبوت دا به دی باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله په دې باندې تاسو کلیک وکړو نو په نومري سر کې دا ریبوت شي کوم دی دا لک سخت وي ځکه ان ګوره دلته مثلا پاسې ته لیکلي دی په دې ځکه چې په دې کې ټراکټور یعنی کوم هغه چې ټیکټر وي هغه تاسو هغه ایمیج تاسو سلیکټ کړئ دلته تاسو ته لیکي چې هغه تصویر تاسو انتخاب کړئ دلته به تاسو هغه تصویر ورته انتخاب کړئ چې کله هغه انتخاب کړئ پوریفای باندې به کلیک وکړئ چې کله تاسو پوریفای باندې کلیک وکړو ګوره دلته به تاسو سره وریفای شي نو دلته زه یو پوسټ کړم نوې تازه تاسو په مخ کې پوسټ کړم او دلته لینک پېسټ کوم او لیکونه ورکوم ګوره دوستانو زه دلته پوسټ کړم په پوسټ باندې زه کلیک کوم زه یو پوسټ کړم ترڅو هغه پوسټ وشي او هغه ته به لیکونه ورکش السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دا زه پوسټ کړم سیده کله چې دا پوسټ شو د دې درې ټکو باندې به تاسو کلیک وکړئ او کاپی لینک دی لینک په کاپی کړئ او بیا به راشي خپل هغه اپلیکیشن ته به راشي او دلته به د دې لینک پیسټ کړئ چې کله لینک پیسټ کړئ ګوره هغه سپورې تازه پوسټ مې وکړي د سبمیټ باندې به تاسو کلیک وکړئ چې
کله په سبمیټ باندې تاسو کلیک وکړه او دلته به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ تر څو موږ تاسو سره هغه کوم لیکونه چې موږ تاسو ورکو هغه موږ تاسو فوسټ هغه لیکونه ورکړ شي. دلته به تاسو لږ انتظار وکړئ، ډېر زیات لږ انتظار دی. زه ویډیو نه سکپ کوم تر څو تاسو ته معلومات وشي چې څومره انتظار غواړي. زما انټرنیټ هم سلو دی، نو که انټرنیټ کمزوری بیخي زما 3G نه هم ایته شو، نو انټرنیټ کمزوری دی. که لږ انټرنیټ تیز شي نو دا به تاسو سره مخکې لاړ شي. که چېرته تاسو تر اوسه هم میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، مهرباني وکړئ میراج خان ټیکنیکل یوټیوب چینل در سره لازمي سبسکرایب کړئ. دا دی ګوره، زموږ تاسو لایکونه 50 لایک چې دی، زموږ ستاسو هغه تصویر ته چې دی ورکوش اوس را درومو. ګورئ هیڅ لایک نشته دی. سید السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ صرف لیکل شوی دی. زه اوس دا ریفریش کوم، په دې باندې زه کلیک کوم چې څومره لایکونه موږ ته راغلي دي. ګوره پورا 50 لایک، یو 50 مې زما لایک شو، صحیح شو، پورا 50 لایک. زه په یو منټ کې یو 50 لایک. ګوره ټول صحیح لایکونه دي، صحیح لایکونه ورکړئ. نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې خپل پوسټ ته په ډېر ښه طریقې سره لایکونه ورکړئ. مننه، تر بیا ښې چاره.